دادا يحيى عليه السلام لاس مباركته او هاغي دسره سيدي يحيى عليه السلام داتا سكته شي يحيى عليه السلام دادا غ مبارك لاس ته هاغي چي كم عمره كي چي كم ده هاغه تا نبوت ملاو شو هاغي چي كم ده وقم بادشاه شهيد کړو دا رغ سر مبارك هي سيدي او دا حق قميص ته د يوسف عليه السلام كم باندي چي د يعقوب عليه السلام بنائي چي بي واپس راغلي و د جدائي هاغه دا د ابراهيم عليه السلام لوخه يعني مطلب په کم چې کې به هغه خوراک کو قدر النبي ابراهيم ستون پات دته ویل کیږي دا وګوره د داوود عليه السلام توره سورد اف پروفيت داوود داوود عليه السلام حضرت داوود عليه السلام تلوار دا دغه سورد دی دا دغه توره ده په خوانه قران شريف په لاس لیکل شوی بدون حروف يعني مطلب پدې باندې غا زبر زیر پیش نشته د تاسو ګوري په خوانه قران کریم په لاس لیکل شوی دا وګوري قران لست فرست سنچرینا دا وګوره اوله صدی حضور پاک صلی الله علیه وسلم د خپو مبارک نشان دا دغه د خپو مبارک نشان دی The footprint of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The Umi Sadi, 7th century. The Prophet's letter. Matlab da haghi risala. Matlab kam peygham bachor taratlo da haghi de. Da ghabar chikam di surah al-qadr. Chikala pa ghaban di tam suratun nazil kedal. No haghi tol da di mawujud di. The Prophet's letter, 7th century. The Umi Sadi di da. د حضور پاک صلی الله علیه و علیه وسلم ویخته مبارک اللحیه شریفه د ګری ویخته د دغه د ګری ویخته په دی باکس کې پراته دي چې په کیمره کې خو په نظر ډیر ناراضي خو په دغه قضیه کې بالکل پراته دي په دی باکس کې مخامخ ته چې کم دا شیشه ده دی په دی صندوقونو کې په دی باکس کې چې سمرم دا ویخته دي نو دا د حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم د ګری مبارک ویخته دي د تاسو کتلی شئ د ګیری مبارک ویښتې دلته پراته دي بالکل نري به تاسو ته ښکاري دا د حضور پاک صلی الله علیه وسلم ګوتۍ یعنی ګوتما هغه به چې کومه په لاس کوله د هغې کاڼی دی د ګوتمې کاڼی د سیل آف د پروفیت محمد صلی الله علیه وسلم خاتم وایي ګوتمې ته ګوتې ته ګوتۍ ته د هغې کاڼی و دا چې کوم دی تاسه یعنی پکچر دا د حضور پاک صلی الله علیه و علیه وسلم جام مبارک پکم کې بيچي وبس کله دا جام د عبود سکلو جام د حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم کله چې دا ویډیو ګوري درود شریف سره وای دا په استنبول کې ټاپ کاپی کم میوزیم چې دی مقدس الامانات دی په دې کې د حضور پاک صلی الله علیه وسلم ټول د استعمال چې سمره سيزونه دی هغه دلته دی دا غي وختم مبارک تاسو وکتل د غرنګ چې کم د حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها جامع مبارک هم په دې ځای کې دی مخکې به تاسو ته خیمه مخکې به تاسو بوزم اوس په دې کې دا چې کم د حضور پاک صلی الله علیه و علیه وسلم مونږ ورته سپلای وایو یا وته چې کم د چپل وایو دو په انګلیش کې ته سینډل وای دا تاسو وګورئ د حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم سپلای مبارک دا غي چپلی سپلای د سینډل اف د پروفیت محمد صلی الله علیه وسلم الباشمق الشريف دا وګوري دای باکس ته پدی باکس کی باکس مبارک پدی کی صندوق مبارک پدی کی چکم دے ٹوت فرام پروفیٹ پدی کی داغی غاخون مبارک دی سن غاخون توی پاربئی کی دای چکم دے دا سینڈل آف دا پروفیٹ نعل الرسول صلی اللہ علیہ وسلم داغی سپلی مبارک دا هم دی الباشمق الشريف نعل نعل سبلو توي يا چپلو توي دا داغي دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک سپلی او چپلی دا جی کم دی دا سورد آف دا پروفیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مطلب داغي تلوار دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تلوار داغي تورا دا ټول دلتا پراتے دی پا دی مقدس الامانات میوزیم چی کم دی دا ترکی تاریخی میوزیم چی دا خلافت عثمانیہ پا دور کی دا ټول هرسا دا غوی سره پراتو
دا چې کوم د کیس فار ا بیرد هیر د حضور پاک صلی الله علیه وسلم په دې کې مخته مبارک پراته دي په دې صندوق کې په دې باکس کې اللحیه الشریفه لحیه چې کوم د ګری توي په عربی کې دا چې کوم د خالد ابن ولید سوارد د خالد بن ولید دا د هغه تلوارو تروا په کوم باندې به چې هغه جنگ او سیف سیف په عربی کې تلوار ته وي خنجر تلوار یا تورا دا د حضرت خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنہ دا د هغه تورا مبارک ده د باندې ګرم د خادم رسول الله صلی الله علیه وسلم خالد بن ولید دا د خالد بن ولید تلوارو تورا د ترکی په تاریخي میوزیم مقدس الامانات د دې نامه ده او دې ته ویل کیږي ټوپ کاپی میوزیم کې دا ټول هر صدی مخکې چې کوم دی په دې کې ډېر بلها سیزونه پراته دي د صحابه کرامو دغه رنګ چې کوم دی دا تاسو وګورئ اول فرام د قرآن ریټن بای د کلیف علی حضرت علی رضی الله تعالی عنه چې کوم قرآن په لاس ولیکل او دا وګورئ د حضرت علی رضی الله تعالی عنه د لاس لیکل شوی اورس فرام د قرآن ریټن بای دا تاسو وګورئ عثمان خلیفہ عثمان رضی اللہ عنہ لحیہ شریف ابوبکر د ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ د ګری مبارک چې کوم د تاسو ګورئ نری دغه د ګری مبارک تاغي ایسدا دغه ابیر هیر فرام د ابوبکر لحیہ شریف ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سورد اف د خلیفہ عمر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سیف عربی کی تلوار ته وی توري ته وی دره حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ تلوار دے دغه سیف ته سورد دے توروا سورد اف د خلیفہ علی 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 رضی الله تعالی عنہ دا دغه چې کوم د تلوار توره ده دا وګوري سبحان الله ماشاء الله الله اکبر مخکې وسره درود شریفه موي اللهم صل علی محمد النبی الامی وعلى اله وسلم تسلیما سورد اف د خلیفہ ابو بکر صدیق سیف په عربی کې توري ته وي سورد ته په انګلیش کې وي توره ده دا ابو بکر صدیق دا وګوري ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دا غی تلوار دا غی تور دا چې دا د ترکی په میوزیم کې پراته دي دا هرڅه دا د اویس القرنی چې کوم تابعی او اویس القرنی چې کوم د خپل مور سره دا ډیر زیاته مینه و حضور پاک صلی الله علیه وسلم د پاره چې کوم دی دا غ تابعی او د حضور پاک صلی الله علیه وسلم نو لیدل او تابعی دا غی چې کوم دی کیپ دا غی حجاب سیده فاطمه د بریدل د فاطمه رضی الله تعالی عنه چې کوم ودا د هغه د هغه مکمل جامع دی دلته سیده حجاب او دغه تاسو کتلی شي د هغه جامع دی حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنهما د هغه جامع دی اسکاف دی حجاب لپټا دوپټا د تاسو ګوري په عربی کې توربان وته وي عمامه سر نه چتا وهي لپټا کپڑے جامع د حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنهما چې کوم دی د هغه جامع دی او دا بالکل هم د قشان دی پرتی دی په دې حالت کې قطعه من برد سیدنا حسین دادا حسین رضی الله تعالی عنه چې کوم دی دا غیم خرقه سید فاطمه کوټ دای کوټ ته دا وګوري ښا د حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها چې کوم دی دا د هغه کپڑی دی دا غی جامع دی اچوی کنه پیوندونه بو پکی الزهرا رضی الله تعالی عنها بخنه بغوالم که عنها یا عنهما کی غلطیگم زکه چی د دې لپاره ما اسم تعالی نه د کړي خو بیا م زچ کم دل تر عالم نو د یو یو نه تصویر و باسم ستاسو د پاره دا ای صندوق د حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها چې کم دې دای جامع دی دا پیوندونه دا وګوري دا پکیو څنګه وخت دی خلکو تیر کړه دا وګوره سبحان الله سبحان الله الله اکبر اللهم صل علی محمد النبی الامی وعلى اله وسلم تسلیما دا ویډیو سره مخ کې شیر کړئ د معلوماتو د پاره دا چې کوم دی قمیص مکتوب دا قمیص یو مطلب جامع وي شورت دا چې کوم دی دای جامع وي په دی باندې دغه لیکل شوی دی تاسو وګورئ کنه ټول قرآنی مطلب آیات یا دغه رنګ چې کوم دی دغه وګورئ دغه قرآن شریف و سبحان الله الله اکبر قمیص قمیص په عربی قمیص قمیص دی قمیص و
دا چې کم دی د حضور پاک صلی الله علیه وسلم